بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم الصرف 44 نمبر درس دی او موږ په مشق شروع کړی دی. په مشق کې زموږ هغه 5 نمبر سوال دی. هغې کې موږ له صیغې راکړي 5 صیغې چې د هرې صیغې به څلور ګردانونه کوئ. یجتنبو، یکتبو، یعلمو، یسمعو، یمنعو، دا 5 صیغې دي. نو د یجتنبو به 4 وانه ګردانونه وکړي. باس اثبات فعل مضارع معروف، باس نفی فعل مضارع معروف، دو دا گردانونه شو. بیا دریم گردان باس اثبات فعل مضارع مجهول، دا دریم گردان شو. څلورم گردان باس نفی فعل مضارع مجهول. نو د یجتنبو موږ 2 گردانونه کړي. باس اثبات فعل مضارع معروف هم کړي او باس نفی فعل مضارع معروف هم کړي دي. اوس په د یجتنبو موږ هغه 2 گردانونه نور وکړو ان شاء الله. یو به باس نفی باس اثبات فعل مضارع مجهول او بیا به پسې باس نفی فعل مضارع مجهول وکړو. نو باس اثبات فعل مضارع مجهول. نو اوس کوشش کو چې دا پر یو لین کې دا ټول گردانونه یعنی 14 وانه صیغې په یو کرخه کې ولیکو. ځکه هغه 2 گردانونه چې وو د باس اثبات فعل مضارع معروف او باس نفی فعل مضارع معروف هغه پوره صیغې ولیکلې، پورا معنو سره ولیکلې. اوس په بغیر د معنو نه صرف په یو کرخه کې ټول صیغې لیکو جی. الحمدلله ډېر عزت شوي دي. نو اوس په کوشش کو چې لږ ټایم را سره بچت کیږي او دا درس زمونږ د ټولې صیغې پوره کیږي. ځکه چې په یو صیغه باندې مونږ یو درس په یو گردان یو درس جوړو نو بیا دا ډېر لرې پورې رسی. نو کوشش کو چې په یو کرخه کې اوس باس اثبات فعل مضارع مجهول راشي، بیا به پسې بله کرخه کې باس نفی فعل مضارع مجهول راشي. نو یجتنبو معنا دا هغه یو سړی پرهیز کوي یا به وکړي. او اوس په د مونږه مجهول جوړ کو. یجتنبو د یجتنبو نه چې کله مجهول جوړې نو دا آخري حرف ته به اسم نه وي، دی باندې پیش دی بس په دغه حالت به پرېږدي. او د آخري حرف نه مخکې حرف چې دی دا نون دی، په د زیر دی نو دله به زبر ورکړي. بس صرف دومره به وکړي. او بیا د دې نه علاوه نور به پکې اسم نه کوي. او صرف علامت مضارع چې دی موږ سره علامت مضارع 3 دي 4 دي. یو الف ته، یو الف تا یا نون، د دې مجموعه ده اتین. نو دا د یجتنبو په شروع کې چې راکم یا ده نو دا علامت مضارع ده. او د علامت مضارع د صيغې په شروع کې راځي. اول به علامت مضارع بیا به پسې دا نور حروف وي. نو ګورئ د یجتنبو نه موږ سره مجهول جوړ شو. یجتنبو د یجتنبو معنی ده هغه یو مذکر نه پرهیز کیږي یا به وشي. هغه یو مذکر نه پرهیز کیږي یا به وشي. مذکر به یو څیز وي، د انسان د هغې نه پرهیز کوي یا به یعنی د هغه نه پرهیز کیږي یا به وشي. فاعل معلوم نه وي، مجهول دی. نو یجتنبو واحد مذکر غایب صیغه ده. بیا د دې تثنیه راځي یجتنبانی، یجتنبانی هغه 2 مذکرو نه پرهیز کیږي یا به وشي. بیا یجتنبونه هغه ټولو مذکرو نه پرهیز کیږي یا به وشي. نو دا موږ سره د مذکر غایبو گردان شو. اوس په ورسره د مؤنث غایب گردان دا صیغې به وایو. بیا اوس تجتنبو معروف راځي تجتنبو او مجهول راځي تجتنبو. تجتنبو معنی ده هغه یو مؤنث نه پرهیز کیږي یا به وشي. بیا د تجتنبانې هغه 2 مؤنثو نه پرهیز کیږي یا به وشي. بیا جمع راځي یجتنبنا هغه ټولو مؤنثو نه پرهیز کیږي یا به وشي. نو دا ګورئ 3 د مؤنث غایب صیغې شوې. اوس د مذکر حاضر صیغې تجتنبو. تجتنبو معنا ده
تا یو مذکر نه پرهیز کیږي یا بوشي تج تنبو تا نه پرهیز کیږي یا بوشي تج تنبانی تاسو دوانو نه پرهیز کیږي یا بوشي او تج تنبونه تج تنبونه تاسو ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي نو دا د مذکر حاضرو صیغې وي اوس د مؤنث حاضرو راځي تج تنبینا تج تنبینا تا یو مؤنث نه یا تا نه پرهیز کیږي تسنیه راځي تج تنبانی تاسو دوانو نه پرهیز کیږي یا به وشي او جمع راځي تج تنبنا تج تنبنا تاسو ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي اوس دا واحد متکلم او تسنیه و جمع متکلم دا مؤنث حاضر ٹھیک شو جی اوس پشي اجتنبو اجتنبو معنی پرهیز کیږي یا به وشي او دا واحد متکلم و واحد متکلم او تسنیه و جمع متکلم نجتنبو نجتنبو معنی دا مونږ دواو یا ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي نو دا تسنیه و جمع متکلم دا تسنیه و جمع متکلم دا نو دا مونږ سره پورا گردان وشو اوس انشاءالله مونږه دا د باس اثبات فعل مضارع مجهولو اوس په باس نفی فعل مضارع مجهول لیکو باس نفی فعل مضارع مجهول باس نفی فعل مضارع مجهول نو واحد مذکر غائب برازی یجتنبو هغه یو مذکر نه پرهیز کیږي یا به وشي لا یجتنبو لا چې ورسره ولګي نو نفي بشي لا یجتنبو هغه یو مذکر نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي نو لا یجتنبو هغه یو مذکر نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي لا یجتنبانی هغه دوانه مذکرو نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي لا یجتنبونا هغه ټولو مذکرو نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي دا مذکر غائب دی اوس مؤنث غائب ہوتا لا تجتنبو لا تجتنبو معنی هغه یو مؤنث نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي لا تجتنبانی هغه دوانه مؤنث نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي لا یجتنبنا هغه ټولو مؤنث نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي نو دا د مؤنث غائب شو اوس د مذکر حاضر راځي لا تجتنبو معنی د تا نه پرهیز کیږي یا به وشي لا تجتنبانی تاسو دوانو نه پرهیز کیږي یا به وشي او لا تجتنبونا تاسو ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي تاسو ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي اوس د مؤنث حاضر لپاره لا تجتنبینا
تا مؤنث نه پرهیز کیږي یا به وشي یا صرف دومره مې ویلی شي تا نه پرهیز کیږي یا به وشي لا تجتنبانې او لا تجتنبنا تاسو ټولو نه پرهیز کیږي یا به وشي دا د مؤنثو حاضرو صیغې شوې اوس د واحد متکلم لا اجتنبو ما نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي او د تسنیه و جمع متکلم لا نجتنبو مونږ نه پرهیز نه کیږي یا به ونه شي نو دا موږ سره د یجتنبو څلور واړه ګردانونه وشو د یجتنبو نه مونږ باس اثبات فعل مضارع معروف وکړو بیا هم باس نفي فعل مضارع معروف وکړو بیا هم اوس دا بره ګردان چې دی دا باس اثبات فعل مضارع مجهول دی او دا ښکته چې دی باس نفي فعل مضارع مجهول دا مکمل د یجتنبو څلور واړه ګردانونه وشو انشاءالله اوس بل درس کې به د یکتبو څلور واړه ګردانونه په دې بورډ باندې حل کیږي انشاءالله دا زموږ د نن ورځې درس و راتلونکي درس پر اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام